السلام علیکم مینوالو زما په خبر سره تاسو قربو عثمان خان یو نوی پروگرام کې څنګه چې تاسو بغوري نن موږ موجوده پېښور زو کې پېښور زو په 13 حکومت کې په 2013 نه چې کوم حکومت د پی ٹی آی هغه پی ٹی آی حکومت دا زو جوړ کړی دی نو امید لرم چې ډېر مرګري براغلی ډېر خلک براغلی خو ډېر بنې راغلی دا غي د پرمون د پروگرام تیارو په دې پروگرام کې به ان شاء الله تاسو ته موږ دا خایو چې کوم قسم زناور کم قسم پرندے کم قسم مطلب جنگلاتنا زناور حکومت راوڑی دی بتا سو تو ان شاء اللہ من ٹول خایو امید لرو چې زمون پروگرام نہ بتا سو نن ډیر خوند والے نو راضی من سره تاسو زمون پروگرام وګورئ السلام علیکم مرګری عدالت هوا چې د کم ځای نه راغلی او زو ته مطلب په پیله ځل راغلی که مخکې راغلی بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم نوشروان دی او موږ د لکړی نه راغلی وو بس مخکې هم راغلی وو بس اوس خو چې دی د اتوار ورځ به چوټي ورځې بس موږ چې راشو ماشومانو سره به لږ دغه وشي آؤټینګ وشي نو راغلی وو بس زمونږ لوکل کلو دپاره خو بس دغه یو ځای دی د تفریح دپاره چونکې او دا راته وای چې دلته خو موږ چې انټری وکړه نو دلته خو 40 روپۍ فیس دی دغه شان چې ته چرته ورځې نو هلته تا نه فیس ده که تر دې پورې چې ته واشروم ته ځې نو تا نه فیس اخیستل کېږي نو ته سرکار د څه ویل غواړې چې د فیسونو کې څه کمی په کار دی که نه دی په کار یاره په کار خو دی ځکه چې یو ځل تا انټری وکړه نو تا نه خو بار بار یو ځای کې فیس لګه فار اگزامپل چې تاسو اوس واشروم خبره وکړه څنګه چې واشروم ته هم راځي ته به 20 روپۍ ورکې کلته پکې اوس لکه چې دا سنیک کم ځای دی دلته چې ورځې هم 20 روپۍ ورکې بس صحیح یو ځل ته انټریو ورکړه نو تا مطلب د زو انټریو ورکړه که نه نو دی خو په کار حکومت ته په کار دی چې دا خو اوس یا خو یې کم کی او یا چې دی بس میو فرسٹ ټایم یې ولی بس زما نوم عدل دی او زه د کی ټی ایچ کې یم کمپیوټر پروګرامر ماشومان مونږه بس نن د سنډے ورځ د ماشومان هم راوسته مونږ ویل آؤټینګ به موشي او داسې ټایم مونږ تم نه ملاویږي چې مونږ ماشومان راولو
او بد د اتوار داسې ورځ وي چې ماشومان هم راوباسو دې لم چکر ورکو بل تاسو دا خبره وکړه چې دا چې کم دلته دي 40 روپے پر هډ اخلي نو زه خو یم چې په گیټ باندې یو ځل انټری وکړي نو هغې نه پس بیا دا نور چې کم دي دا جولی دپاره یا د دغه دپاره سنیک چې کم نه دي هاوس دی هغې دپاره دې دپاره ایکسټرا پیسې دي اخلي نو دا خو ماشومان دي تفریح دپاره راغلي دي اوس چې په یو ځای باندې 50 روپے بیا بل ځای کې 50 روپے او چې څنګه دا دلته دا دغه لګې دی د ماشومانو دپاره دا کار دغه دی نو دا اوس ایکسټرا پیسې دي 50 روپے نو زه وایم چې دا پیسې خو حکومت ته پکار دي چې دا خو دینه نه اخلي دا خو ماشومان دي او خوشحالۍ دپاره راغلي دي چا سره به پکې پیسې وي یا به نه یا به ورکولی شي نه به شي ورکولی نو زما خو حکومت ته دا خواست دی چې مهرباني دي وکړي چې دا 60 روپے دا 40 روپے په گیټ باندې واخلي او دا چې کم دننه بیا دي کومې پیسې ورکوي نو دا دې ته معاف کړلی شي او دا دینه نه دي اخیستل پکار ستاسو خبره خو بالکل صحیح ده که دلته اوس مونږ کتل د ماشومانو جولی چې کمی دي نو که ته هغې لمنټری کې نو د هغې باقاعده فیس لي نو زه خو یم چې د هغې خو بیخي نه دی په کار ستاسو څه خیال دی باره کې بالکل دا ستاسو خبره بالکل ټیک ده جولو دپاره شو دا خو بالکل نه دی په کار اوس یا په دغه باندې اونټ باندې دي سواری دغه هغې باندې 100 روپۍ اخلي نو دا هم نه دی په کار نو زه خو یم چې دا دي د خپل څه دغه وکړي دې سره دې سیټنګ برابر کی او دا دا چې کم دا زو والا چې کم زموږ د دې ایڈمنسٹریشن دی هغه له پکار دی چې دا شونه دې دې ختم کی او دا دې خپل تر باندې ماشومان ته ورکړل کی ډیره ډیره مهرباني بل مل مولا دې نن تاسو کو چې دا کم زنه راغله دې او نو می سره السلام علیکم وعلیکم السلام دا راته وې سانوم سره تمام عبد الجبار دې او زه به هر کال نه راغلم عبد الجبار دا راته وې چې تاسو انټریو کا نو انټری کې خو 40 روپے فیس دی دغه شان چې دا نور ماشومان تاسو سره دي نو تاسو نه 100 روپے واغځي یاره جی دلته ټیکټونه چې دي کنه زیات ګران دي او موږ نه چې دي دا ماشومان دي 140 روپے واغځي تقریبا او دین علاوه تاسو چې کوم مطلب جوړو ته یا چرته لید دغه دغه غسی دي فیسونه او بالکل وای غستل او سه ماشومان ګران دغه واغستل ټیکټونه نو تاسو سرکار د سویل غواړي چې سوګي سرکار تم دا گزارش دی چې زه خو خسته زه دي پېښور زو خو خسته زه دي خو ټیکټونو دا فیس ته کم کی ها ماشومې ته بچی استانو سره لایبا خلایبا لایبا ستا سرکار تاسو درخواست دی چې را تاسو دا فیسونه کم کړئ کنه زیاتې کړئ کم کی هډېره مهرباني بچی تاسو نوم سره جی ما نام ناصر دی او کوم ځای سره تعلق ساتئ جی لکی مروه سره تعلق ساتم او د پېښور زو د پارا مور د انجویمنت په د پارا چکر راو لګاو او د دې ټیکټونه ډېر زیات ګران دي 40 روپۍ فی کا ساخلی او بیا چې جولو والته ورسي هغه سیوا پیسې 50 روپۍ چرته بل مار ول د تماشې ته ورسي هغه جلا پیس اخلي 20 روپۍ چې لاټرین ته ورسي کنه ما زه خو ورغله صرف او دستي بار دا او دستي بار جلا 10 روپے فیس اخلي وای چې صرف دنه کیږي کنه بیا بدر نه 10 روپے اخلا خستا مطلب دا چې چرته زی ټیکټ به ورکې او هغه لګ نه ډیر ها او جی ها نو حکومت نستا څه خواسته بس حکومت نو احمد درخواسته چې دا سره چیرې هغه وګی کنه کیسوږي او دا هغه لپاره لړموش ته ټیکټونه غریب عوام دې کنه دا ته ټیکټونه ارزان کی ځکه چې موږ روز لري جنا راغلی چې دا او د 12 د خو ډیره به حرمتي ده دا او د 12 لس روپے اخلي ډیره ډیره مهرباني امید لرم چې ستاسو आवाज به حکومت ته ان شاء الله رسیدلی او رسی به ډیره مهرباني خوشاله اوسئ ملمانه راغلی دی او دی سفر کوي په دې گاډي کې چې د دې فیس څومره دی آیا دا کم دی که زیات دی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یاست تاسو نوم احمد علی او کوم ځای سره تعلق ساتئ حیدرآباد ها دا راته وای مونږ چې دلته وګرځو تقریبا په هر ځای کې فیس خړې دی ماشوم کا مثال ته سکیم کینه غیګه کیم کینه کنه هم 50 روپے ورکې
نو مطلب بیا د سی سہولیات ګورې نو سم نشته ټوله سی گپ شپ ته اسی هغه سترګو کې بس هغه خاورې خلکو ته چولی دی او بس ستاسو د حکومت ته څه درخواست دی چې لکه دې خو چې موږ صحت ته پاره نو تاسو څه وایې د ژوندې ګورې په خپله ورته به اندازه ولګي چې ټوله سی گپ شپ ته ډیره مهرباني خوشاله سو پیل لرم ملګرو زمنګ پروگرام وساسو خوښ شوی څنګه چې تاسو وکتل په پېښور زو کې ډېر مرګرو د اعتراضات او چیرې د سہولت نشته رې فیسونه زیات دي نو امید لرم چې حکومت به زمنګ دا خبره اوریدلې او ان شاء الله چې دې باندې باغی زر تر زر عمل مو کې او دې فیسونه به دا به کم هم کې ځکه کې یو سړی غریبي هغه خپل ماشومان راولي او بیا دلته 50 روپۍ سلويخ روپۍ او 100 روپۍ 150 روپۍ فیس ورکي نو دا ډېر زیاتې دي حکومت ته زمنګ دا درخواست دی سیاحت وزیر ته عطیف خان ته زمنګ انفارمیشن منیسټر شوکت یوسفزئی ته او دا غرنګ زمنګ وزیر اعلی محمود خان ته دا درخواست دی چې مهرباني وکړي په دې تاسو نظر ثانی وکړي چې دا خلک د دینه فند والی اوس په اخره کې ساتو قربا عثمان خان تاسو نه اجازه غواړي سره د خپل کیمرامین سلیم خان د لوی الله پامان